خوګه او ترخه خوګه او ترخه د پکتونو مشنومو ادارې وراندې کیږي د خوګه او ترخه د خبرونې قدرمنو او ریدونکو په سلامونه او نیک او هیلومو هر کله یې کوم خدای دې کې چې تر دې دمه لښپلو درنو کورنۍ سره روغ جوړ اوسه کاله اوسې داده استاسو د خپلې خوخي خبرونه البته د خواګو ترخه خبرونه چې په دې خبرونه کې زې اواز نه يم ما سره نورم کارونم په بیلابلو بیلا ماته لبو کې ګډون کړای دی نو د هر سنه د مخه رجا سپتا ته استریم شي وایم هر کله راشي خبرونه ته او وفاسې به ډېر زياته مننه کوم خدای دې کړی چې روغ جوړ خوشاله اوسې نوقدر موږ وريدونکوز هم په خپلوار سره تاسو ته سلامونه وراندې کوم خدای دې وکړي شي روغ جوړ خوشاله وي نو پيلکو په خپل اخبرونه نو په دې خبرونه کې موږ قدرمو وريدونکو دغه مطالب چمتو کړی دی چې په لابلسه یې تاسو ته وراندې کوو تان سي شیر تمسيلي ټوټه د لویانو خبرې او متلونه نوقدرمن اوریدونکو رازو لمړای مطلب دا چې اغم یو ښکلی شیر دی چې وفاصي بتوستي وابروي نوقدرمنو دوستانو د دغه تنزیه شیر سالیک دی عوام او خيات خلک نجیبونه په قیچی و هي او په انچی تیپ تر نه مارای و هي خلق خپل فشانه خزو اني وهي تله د دې و چې خلی خان و هي اسي مون مون او بوجونه لګوليدي خلق مو کم بخت په درشن باندې غولوليدي دا غریبان مفرزه نه غولوليدي شاته شاګردان وړه وړه مخې نه وليدي وی مهنادی دوی او نغد تاسو پرې غټلې دي ور کړی 200 په نوري تری چولي مزدوري و هي خال کم دې دغه ما شموانو په خواري وای غله شاز منګه په کارونو کې ستات څکردي منګه چې هرڅه کوزم منګه خخ کار دې خامخه م مش میرا درګړی مسپيره کار دې سچې چانه اخلو دا زو منګه خپل کار دې هل تاسو کار دې چې په کوم ځای کې مو نه کار دې منګه پیسې اخلو خو زو منګه سګ زیات کار دې منګه خو دې بونه جوړو نور وې وې تاسو ګوره از زئی کی د خپلې نادانی وایي تاسو دی قیمات نه دی ګڼل او زیاتی نه اخلی تاسو دی یو څو بخوه او و و زیاتی نه اخلی تاسو دی خپل نوم دی خرڅول او دی زیاتی نه اخلی تاسو دی اروپאי باندې دی سل او زیاتی نه اخلی تاسو دی ټوټو دی پټول او زیاتی نه اخلی خلک چیرګیر کړی نو راسان ترې ټوټې وایي خلک تاسو ډېر په استادۍ او فنکارۍ وایي منګ دې تړنو یو تارونو پیسې نه اخلو خلک نه پجبره او زورونو پیسې نه اخلو یا تر پډګي او فریبونو پیسې نه اخلو نوم پسیرازي منګ پسوالونو پا پیسې نه اخلو دا زنګه هو ناز دی پچلونو پا پیسې نه اخلو ندیرازي منګ ترې پزورونو پا پیسې نه اخلو ځان دې فشانو په دنیا کې په هر شي وغی هر ورځي نور وهی په کار کې درځي وهی قدر موږ وريديونکو خدای دې وکړي چې تنزیشیر مو خوښ شوی او ترينه مو خواندغستوي نو څنګه وکرانم کارا تنزیشیر البته په اهوام او خيات باندی وو نو خدای دې کې چې دا تنزیشیر زمونږ اغازین خياتان چې بینصاف دي نو پیسې زختديري فليه او دا وريديلې وی او لکپ ځانونو کې اصلاحات راولي ولې چې موږ حیوانات ټول غریب او بیچاره کسان دي نو زه خو... دوی نه دی پیسې ډېری و نش کوي هغه شاګردان شو را کار کوي هغه ته دیم شاګردانګي ور کی هغه خو ما شمه په ماغ تشویقي خوشالۍ کی او یو کارم په شوق زده کوي نو اومده خو د حياتانو او رز شپې دی په دې رز وکې ډېر کالی ګنډي او همدارنګه شاګردانګي دې ستاسو خبره ور دي کی او دې ورځې مبارکه میاشتم د ګرانمکارا دوی دی لګ دا نیروژي مبارک کامیاب تم په نظر کې ونی سی هغه کاسانچیزي دوی تا ټوټه یا ټکر ورورې نو یو کارت کار دلک... <laughs> هم رتل کې خپله کار کې دی لګ یوز حوودینه خري سالور ساوودینه خري د نيم ساوودې ورته ولې چې خاص بیچاره هم دسی په خوشحالي بیرته خپل کور خواته ستونشي <laughs> قدمونه ريدونکې د ډیر خبره ناتېریګو رازو دوه مطلب ته چې هغه تمثیلي ټوټې دي نو وفسه مې راونی وکې د لومړۍ تمثیلي ټوټې سره لیک کولای نو ډېره منانګرانه مکارا خپل منو دوستانو د لومړۍ تمثیلي ټوټې سره لیک دی د حیوانات تولیدات چې هر بوتان خپل مم داسې شګيږي هر بوتان خپل مم داسې شګيږي جانانه څنګه ځان سره بونګيږي خیرت خوبوي مرجان لالا خوش شوراغلی بوتونه میاده وو بوتونه میزاره شوی دی ولی په بچودي س شوي دي مرجان لالا بوتونه میزاره شوي دي کياو جوړه خارجي بوتان رات واخلي نو ډير بدر نه خوشاله شم دته <متصفيق> څواې جانانه هغه ورځ می درته بوتچان واخستل بیاغه وخت زاره شول زه نه پوهیږم چې دا ستا په خې دې کې دې زناورو په خې وا لا لا ولې دا زسپک خبري راته کوي په خېمه خپل دي ولې بعد زناوروي نه میګوري چې شپه ورځ کارپسي وریکم نو خودبه می بوتان زړیږي او شکیږي جانانه زسپک خبري نکوم او ته مخه پکېګا مو ول چې مونږه دواړو یو ځای بوتان واخستل هغه وګوره زموږ لا تر اوسه نه وینې دي او ستو وخت ته چیرې شول او بل خبره ده چې زم په کارپسي وریکم نو لیک دی بوتان خیال مم ساتم نه ګوري چې څومره قیمتي شوه ده یا لا لا تمره اختیا وای زکه چې ما هوتا یوځه بوتان اغستی وو نو زه ما زړه شول او ستاله تر اوسه پوری بوتان ما غسی نیو جديد پاتی ها اشاباس اوس ذکه خبرو کړه ته په یګی چیلاتې چدی خوند پېګم کنا د سشي لته خوراته و کنا دا د بوتان له درته یادوم چې زمان نوی پاتې دی نو پا او استاد زړه شو نا کنا نو پېګم وای راته خغ واک ش جانانه هغه دا چې تابت راټول چې لاله موته خاريجي بوتان وخل ما ومستا خبره ومنله او خاريجي بوتان به ميدرته واخيستل دا خصمه ده چې خاريجي بوتان دی لاته واخيسته نو په د کې نو څه خبره ده خبره پم د کېده خارجي بوتان خو تجارتي دي کیفیت د مرخه نه دی غیر خرابي ته پويګي چې ول زما بوتان نه دی خراب شوی نه نه پويګم دا ځکه چې زما بوتان زمنګ د خپل تولیدي هم کیفیت ورده او هم کمیته نو پلس لدینا باید موږ تاسو د خپل دیوال تولید کاغه هرڅ وی لکه خوراکي مواد، ساختماني مواد، د غستلو مواد، کارنیز مواد، روغتيایی مواد، بریښنایی مواد، دکور دی دیګر مواد او سیزون او داس سی نور شایان وی باید وایخلو او له غو څخه استفاده وکړو هم زمنګ دیوال اقتصاد پیوړی کیږي او هم هغه پیسې نور هوا دونه تنزل غوګونه د اخلاص کړه غدا وای مرجان لالا سم رخي ټیکټ د اشاره وکړه پر اختيار مونږه د خپل هوا د تولیداتو سره ګټه واخلو هم به مو هوا پیاوړي کیږي او هم به مو هوا دوال تشویقيږي او خپل هوا د کی به پنګونه کیږي بلکل یا را جنانا بلا خبره د چې زمونږه هوا درور خود کفا کیږي او موږ او تاسو د بیا هنانیسی زنه لا خستل نه داډه کو او طلبه خپل وطني تولیدات کارو نو دی فابریکو کارخانو مشران نو رحم آڅه کوي چې تولیدات زیات شي کڅنګ یا بد وایم دا بالکل بالکل خیر وسیلا لا چې زه دې پوکرم روسل دی بزه خپل وطني تولیدات اخلم اغه که ارسیوي او چې پوشي نو راځي لارشوي دی بس ګلکاپختنیت چنا روغ دی راځه چې زولاله راځه چې خبر نه به تی شوزه افغانستان افغانستان بیا افغانستان ملی رادیو تاسو ښخ بل رادیو یو سلو 15.2 اف ام افغانستان افغانستان خوګوردون کو دوه متمسری ټوټه ده سرلیک دی وصیت هلا مرسمه ښه ده ورور اوس به ان شاء الله ګلغوندی رخ روغ شي ښا ته داره تو چې ستاسو تکلیف چی شایده تو دغه چې زړلک ده سیماینه ولا کوم اوه ستاسو تکلیف ښه خطرناک ده والا ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب ناروغي څه ده ولاته امروړه د دې ناروغي د ساده چې په خيټه کې کومشي یو خو او بل خو غرزي ډاکټر صاحب غیرته مې درد نکوي ډاکټر صاحب اصل زما سر غرزي واستږم ځاې کې وي وروره کته ډاکټر نه راشه زما په ځای کې کی کنه او ناروغان معنی که زه درته څومره تڅو وایره تا نه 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 ډاکټر صاحب زما مقصد دا نه چې خدای ما ګله سازي وني سم زموږ سلکینم ته خپل خب پخپلې فوېږي او کاری خپلې باس نو ته قرار کیناه کی ما پرېد چې خپل کار وکم ډېر ښه ډاکټر صاحب اوس نو څنګه کیږي زما بلارته دوايي ورکوي او یا نور ماینات ما دوا خو ورکوم خو مخکې له دوا باید تاسو ناروغ عملیات شي ډاکټر صاحب لکه هڅه ماخه خبره اوس ما په خیر ده کوم شي شته و بالکل اوس مخکله دي چې عملیل شي ورشه د دې نسخې لپاره مخی داوه واخله بیا به خبر وکړه واخله ډاکټر صاحب زما پلار عملیات ته ضرورت لري او بالکل زکه چې شایموتہ رکدای باید د دې چې د مریض بدن خلاص شي او وروسته د کټو شي چې د پګېډه کې څه دی یعنی زم مليات کې غم خو دا نه سخت نه ده تلګه وسلوکه لکه وروکه شانت عملیات دی ډاکټر صاحب پلار مخه له عملیات باید څه وکی دا خو زه خبره د زوی جن از طب لار له عملیات مخه باید خپل وصیت و لیکي ډاکټر زه د اوسه د خدانه 파ره زه بالکل څه م خبره کوم وای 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 لکه د ملګری داس ما خري ساده ياو زنګړې سلام هغه کسان ته چې همداس شي به خپل خبرونه سره ياو زاي شول قده موناريدونکو خواندوري تمثيلي ټوټي خمو واوريدي پدوار کې ډیر خاستا پیغامونه نغښتي وي ګرانمکار لمرې تمثيلي ټوټه خو سالي کې و د هوایي تولیدات پر اړتیا چې پات من خپل د هوایي تولیداتو نه ګټه وخلو کغه هرڅ دی بالکل هغه زمونږ پیسې هم پر دې کېږي نو پر دې سیزن چې اخلو وخت ټول تجارتي سیزن دی خرابي دغه داول ګرانمکار د دا ازماب کوچ د بوتان دی نو فکر کوم چې تاسو یقین به مونږ شي دا دوه میاشتې کې چې اخیستی می دی تقریبا شپږ سو میا وختسته دا د وسوګوره وزارت څومره خراب دی بالکل دا خبره ده چې د خپل تولیدات تخلق دونه متوجیکی نه خلک خښین نه خو اصلن خبر نه دي چې هغه قوي او کیفیت کیفیتي لوړ دي کمیتي سمره لوړ دي او زمونږ یواتوال سمره په صداقت سره غوډوي خوشوي نو خپل تولیدات خپل تولیدات دي بي ام د کور غټه د لاهور غټه بالکل او اوس دغه لبنیات درته وخیم کنه دغه دی لوګل لابنوت چې دلته راځي شدیدې کې دغه دی پیروېدي پیروېدي کتورېدي کچاکه کار څه دي سومره خوان پکښته د خارجي سیزون هم په بوتلوک یې شوری دي تاغه مخ راودم چې خوان په کوم کېده لکه کوچ دی سومره خوان دی خا درې خبرونه به تیر شو را به شو بیرته خپل خبرونه ته درې مطلب چمتوده چې غم د لویانو خبرې به تاسو ته وفسه بواندي چې ز منګ لویان سوېل دي او ورنا ګټ واخله نو قدرمنو دوستانو تاسو ډیر په انتظار نه پریدو را به شو د لویانو خبروته لاله سره یو غړی خبري کول د لاس او کال او تر لواس ډیر غټل لري وای غضب تل نه پوهې نه پایل او پوبه نه پایته رسیدي وې کپغلاته لار لاړې دی بیرته راګرځې دو سه مخ ويريګا وې دې کوم شي څرټیا ک نه لري هاسي منډي په سیمواه وې ستنه ک بربانډه هم ده دی نورو جسمونه پټولای شي وایه کولا داسې سپېڅلې میلم ده چې هر چيري لار شي خلک درنوي او عزت کوي وای با د ټولو لپاره د علم دروازې پرانستل شي هر چیرته چې کړنه ده او هر چیرې چې انسان دی البته کتابم وي وای کماک په دنیا کې نه وای په چبا د ژوندانه بارته غاره نوایخه همدغه د مارګ ويرده چومنګ جوان کو او دغه غدار په واژه تر زړخته پوری د ژوندانه پیټي فوګوړو وای د به دی ورځی خاوندان د مصیبت او ناکامۍ په وخت کې شعر ته مخا کوي او سچې دوی لرانز او غم نژ دکړی وی په شهر کې نورو تا وران دی کوي هوکې قطر من اوریدونکو دا د لویانو خبرې چې تاسو اوریدئ خو د یو کلچي ور باندې عملو کوي او په ځان عملی کوي بالکل پرخت چټی ری خواندوري او غټوري خبرې وي نو خدای دوکې چې زما د هیواد هر وکړای نو په ځان ته خبرې مو چې دوی توراند کړې په ځان عملی کوي نېمو شرام نو خبرو ته غواکې دي په ځان عملی کې او نور ته دی وخې بلکل نو د کشرانو خبرو ته دی غواکې دي هم دغه سي د لویانو خبرو ته دی احترامو کې نو ته په هغه کرانم کار چې د ورځې مبارک کمیاشته زمونږ زین هوا توال په بدو عادتو وخت دی چې وزای کې کی دوی کینی بیا نو غیبت کوي یا غیبت پیگه... کې یا لاو لاحب خبرې کوي به په خصوص په دې مبارک کمیاش کې نو باید موږ تاسو ډېر خپل ټول بدن ته خیال وساتونه نه نه چې صرف هم د غوډي و بو د خوراک وسخ او نخرو او نور هر کار چې کو وی والا ز نو خپل مې روزه د نو استرګي جبه لاسونه ټول باید روزي چې ټول باید روزي نو ټول باید تلاوت وکو هم د صدقه ورکو بېلکل صدقه ورکې چې صدقه را ده بلاده خا اګرام کر نوزو اخري مطلب دا چې هغه مطلب نه دي ولی نوزو نو قدرمن دوستان خو په انتظار تو نو مطلب نه خور دې خواندوري خبرې دي زمنګ دي مشران او خبرې دي چې زمونږه دې وريدونکو داغه مطلب ډیر خوخی یا تل مونږ ته زنګونه وی چې ما تلونه په اړه خبرونه کوي مونږ ته خبره کوي همدارنګه موږ ورودی کو دا تاسو د مو مطلبونه ولسی ما تلونه زلمې د ځواني په نشه مسوي د چا ناوري ځان ځانه تر هر چا ګرانه زاي تا ګوره بيانو خوره زاي در تنگ او په در خړه حيوان چې بیکار شي هم خړل کیږي او هم خرسيږي حرام چې چاپو کور نه نواب تلوي حلال هم ورسره تللي وي سوچي او نو ویشل شي خبر بنسي څوک چې لاس در پوری بند کړي مي غوسه و څنګه چې جرنده هاغسي دوره څوک چې غوا خرڅوي لپړی بي تیریږي تلخید ځنکدان د کډې شپه پر بل وطن ده توبه بها دستی وی اسینه چی په سستوی ته خو در داګ وی زه دې در سره در داګ دم تو کلی ناری بیرته خلیته ناراضی تور نیم سې په صابون نسپینیږي تاوکل نړدای انده ښناخه زہ دیګه زی زی د خور په سر لګیږي حیوان قیمت په بارداري جګوي انسان په کارداري او چرته واه خرج نه بایلود نو قدرمنو دوستانو دا زمونږ را ټول شوی مطالب چې په لر په سیمه تاسو ته وران دي کړل لزالمیجان جهان اومداس لا احمد شاه جان یوسف زینا او ناریمان نکوم چې په تمثیلي ټوټو کې زموږ سره بارخه اخیستو او امدارنګا د انجنیر صاحب امان جان نړیستمن نکوه چې د تېخنيك چاری پر مخ ویوړي نو که درمنو دوستانو ته زموږ را ټول شوی مطلب چې تاسو مو وړاندې کړ خدای دې کوي تاسو له دنه خوانه اخیستوي تر بلې خبرونی چې موږ ټول امکاران تاسو په درانه چوړکی حاضرېګو تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارو پاکالمو مالشا افغانستان افغانستان د <متحدث> افغانستان ملی <متحدث> رادیو تاسو ته خپل رادیو یوسلو 15.2 FM افغانستان افغانستان افغانستان